بله سلام ګرانو زده کوونکو، زه بیا راغلم چې یو څو جملې پښتو ژبه کې تاسو ته تشریح کړم. اول همیشه مونږ او تاسو خپل جملې د چی شي نه شروع کوو؟ د هور مور دو څخه، مګرم اوس مو لږ تغییر ورکړی ده. تاسو ته وایو هور اردت. هور مور دو او هور اردت دواړه تقریبا یو شی ده، دواړه یو معنا ورکوي. تاسو همیشه په جواب کې کولی شئ چې ووایئ dit är bra eller jag mår bra. یا هم کولی شئ چې ووایئ jag är inte sjuk. زه مریض نه یم. اول سوال نه دلته شروع کوو. چی شي ده؟ لیسه تاسو ته لیکلې ده vilket väder är det؟ وایي کوم هوا ده دا. کوم هوا ده؟ تاسو باید دوسری کوئ چې لږ تشریح کړئ چې هوا لمر ده eller هوا ورېځ ده یا هم هوا طوفان پکې شته. داسې باید تاسو اوسې کوئ چې سم ورته تشریح کړئ. لږ که لږ هم وکړئ سم ده. مقصد یو نیم پلا چې تاسو کښېنئ دغه سوالو ته تاسو باید دوسې کوئ چې جواب ورکړئ. چې ځان سره کښېنئ کوشش وکړئ یو نیم پلا خپل ځان سره وغږیږئ او تمرین یې کړئ. دلته ویل ده هور میکی ار کلوکان. دلته معنی داسې کېږي وایي څومره بجې ده ساعت. څومره بجې ده ساعت. تاسو باید دوسې کوئ چې لږ دغه سوالو ته جواب ورکړئ. مثلا تاسو باید وایئ په جواب کې dit är klockan 12. Det är klockan 12. یا هم که ساعت خو همیشه بدلیږي، تاسو باید د همغه وخت ساعت دوسې کوئ چې ووایئ. هر دقیقه که اوس کوشش وکړئ چې ساعت ته ګورئ، تاسو خپله کوشش وکړئ چې په سویډني ژبه ساعت خپل ځان ته تشریح کړئ. یا ووایئ دغه اوس ده مثلا klockan 3 eller halv 4. داسې څو ګشته چې تکرار کړئ بیا ذهن کې مو پاتې کېږي. بیا ویلې ده vilken dag är det idag؟ وایي کوم ورځ ده دا نن ورځ. vilken dag är det idag؟ کوم ورځ ده دا نن ورځ. که کوم وخت تاسو نه کوم سویډني پوښتنه کوي چې کومه ورځ ده دا نن ورځ، تاسو دومره باید تکرار مو کړي چې په ډیر آسانه ډول اوسې کوئ چې ورته تشریح کړئ چې کومه ورځ ده دا نن ورځ. او دلته ویلې ده vilket datum är det idag؟ وایي کوم تاریخ ده دا نن ورځ. تاریخ مثلا تاریخ تاسو باید سم اوسې کوئ چې مثلا داسې ونه وایئ چې تاریخ ده ett eller 2. Sam säger på många shakle. Första, andra, tredje, fjärde. دغه سه تاسو باید تاریخ هم اوسې کوئ چې ووایئ. او آخري سوال چی شي ده؟ ویل ده vad gör du idag؟ وایي چی شي کوې ته نن؟ چی شي کوې ته نن؟ هماغه سابقه چې مونږ او تاسو ځان سره یو بل سره مو تکرار کړی ده. مثلا سهار چې جګیږي مثلا غاښونه برسئ، بیا غرمې چی شي کې، بیا پس له غرمې، مخکې د غرمې، هماغه کارونه لږ تاسو دلته تشریح کوئ سئ. سمه ده؟ اوس زو کارخانګیانو باندې هغه کسان چې هلتید ده او دلتید ده دواړه دغه کارخانګي باید خلاص کړي. onsdag 27 maj. پرونومن چی شته وایي؟ هغه شی چې د یو نوم په جای تاسو کولی شئ چې کښېږدئ. مثلا مونږ وایو فاطمه äter mat. فاطمه äter mat. دویم ګش بیا فاطمه نه وایو، بیا وایو هون dricker vatten. هون dricker vatten. دغه هون چې راغله دغه پرونومن ده او مونږ پښتو کې ورته ضمیر وایو. پرونومن ضمیر ته وایي. خو تاسو همدومره کافي ده چې زده کړئ پرونومن هغه شی ته وایي چې د یو نوم په جای راځي. مثلا احمد، د احمد په جای یو نیم پلا مونږ وایو هن. هغه سړی
هن. الا فاطمه به جای وایو هون. دا هن و هون و دا شیانو تا پرونومن وایی. دلتا ویلی دا دلتا گورو چه پرونومن چیشتا هن، هون، یاگ، دو. دا طول دمون دنوم په جای دغه شیان کوای سو چې کېدو نه نوم په جای راځي نو دغې ته پرونومن وایي. دلته ویلی ده لیس اوردن وایي دغه لغتونه ووایي لیسنه په اوردن. دلته کیو ار کود لري تاسو باید څو ګشته غوږ ونیسئ. skriva orden او ولیکئ. träna varje dag او هره ورځ تمرین وکړئ. دلته درې ګشته تاسو لیکئ. دا هم onsdag 27 maj ده، چهارشنبه 28 مای. چی شده؟ hur gammal är یو نوم راځي. وای څوکلن ده مثلا علی. hur gammal är علی. دلته ګورئ. بیا دغه خطو کې تاسو لیکئ مثلا Ali är 46 år gammal. Ali är 46 år gammal. وای علی د شپږ څلوېښتو کال نو همداسې دوه څلوېښتو کالو. Hur gammal är Emma? Hon är 42 år gammal. سمه ده؟ همداسې مخته ځئ. دلته چی شده؟ دلته تاسو اعداد تمرین کوئ. مثلا دلته تفو ده، دلته تفو باندې خط ایستلی ده او څو ګشتې دلته لیکلی ده. دلته چی شده؟ البه ده. یولسم. یولس. دلته یولس تاسو پیدا کوئ، هغې باندې خط باسئ او یولس دلته څو ګشته تاسو لیکئ. دلته ده اته، اوته، دې باندې خط باسئ او دلته تمرینوئ. خلاصو د دیلتید کارخانگیانی خلاصی سو خو هغه کسان چې هیلتید ده بل کارخانگی ته زو. مگرم دې باندې خو تاسو خبری هستی چې نن او سبا تاسو امتحان لرئ. تاسو باید فصلونه ډیر تکرار کړئ، ساعت ډیر تکرار کړئ، تاریخونه ډیر تکرار کړئ او هغه فلمونه چې لیسه تاسو ته اضافه یې په دغه آخر وختو کې هغه باید ډیر تکرار کړئ او وختونه لکه på morgonen، formiddag، eftermiddag، på kvällen، på natten. دغه شیان ډیر تکرار کړئ. بیا د شیانو پسې تاسو باید وربونه یا فعل چې تاسو دغه فصلونه ډیر مهم ده چې تاسو باید تکرار کړئ. فصلونه ډیر مهم ده. دلته هم سته. نور شیان فکر کوم دغه بل هفته کې به دا شیان تاسو باید ډیر زیات تکرار کړئ. دا ټول شیان د تاسو امتحان کې له خیره راځي. نن کارخانگیان ما شروع کیږي د دغه جای نه. دا خو مو ولید. بله سلام ګرانو شاګردانو. زه یو ګشت بیا راغلم چې تاسو ته یو څو درس په پښتو ژبه کې ترجمه کوم چې تاسو سم پوه سئ چې څه خبرې دي. همیشه موږ تاسو خپل جمله د هور er det نه شروع کوو. هور er det معنی کېږي څه حال لرئ. تاسو کولی سئ په جواب کې ووایئ det är bra tack. زه ښه یم تشکر. Vilket väder är det? وای هوا څه رقم ده؟ دا تاسو باید اوس یې کوئ لږ تشریح کړئ چې هوا څه رقم ده.
لمر ده، وریځ ده، شمال ډیر ده، او یا هم واوره اوري. همداسې باید لیک زرگک تشریح وسی کوي او سوال باندې باید پوسی چې معلم چی شي سوال کوي. مثلا امتحان کې کېدای سي چې لیسه دغه سوال تاسو نه وکړي. Hur mycket är klockan? وای ساعت څو بجې ده؟ څو بجې ده ساعت. تاسو باید اوسې کوئ چې د هغه وخت ساعت وای. چې کله چې تاسو یوازې یاستئ کور کې کوشش وکړئ چې ساعت ته وګورئ، خپله هغې ته جواب ورکړئ. هماسې که ډېر تاسو تمرین وکړئ بیا که لیسه هم تاسو نه پوښتنې کوئ تاسو کولی سئ ډېر زر ورته جواب ورکړئ. Vilken dag är det idag? وای کوم ورځ ده دا نن ورځ. کوم ورځ ده دا نن ورځ. تاسو باید اوسې کوئ چې جواب ورکړئ. Det är onsdag idag. تاسو باید اوسې کوئ چې پوه سئ چې نن کومه ورځ ده او په سویډني ورته چی شي وایي. Vilket datum är det idag? وای کوم تاریخ ده دا نن ورځ. تاریخ بل شی ده او داگ بل شی ده. تاریخ کوم تاریخ ده. تاسو باید اوسې کوئ چې مثلا نن لومړی تاریخ ده، که مثلا په سویډني کې تاسو کولی سئ چې ووایئ första maj یا هم 27 maj idag. 27 maj idag. Det är 27 maj idag. تاسو باید میاشتې اوسې کوئ، ورځې اوسې کوئ او کال هم. نو زه دلته ویلې ده vad gör du idag؟ وایي چی شي کوې ته نن. تاسو هماغه سابق چې مو ویلې ده په سهار چې تاسو جګیږئ کوم کارونه کوئ، بیا مخکې د غرمې نه کوم کارونه کوئ، پس له غرمې نه کوم کارونه کوئ. تاسو باید دا تشریح کړئ. مثلا سهار چې جګیږئ اول غاښونه برسوئ، بیا ورپسې چای چښئ، بیا ورپسې درسونه وایئ، بیا لونچ کې چی شي خورئ، بیا پس له لونچ نه کوم کارونه کوئ. دغسې. اوس زو کارخانګیانو ته کوم کارخانګیان مهم ده چې تاسو باید وکړئ. هغه کسان چې deltid ده دغه جای نه شروع کوي. onsdag 27 maj. test ده ویلې ده test ده. دلته ویل ده när frågor. وایي د نر ډېر مهم ده. څه وخت معنا ورکوي. فروګور وایي پوښتنې ده. د نر فروګور یعنې د څه وخت پوښتنې. وایي skriv svar. وایي ولیکئ جوابونه. دلته QR کوډ لري، تاسو ورته غوږ کولی سئ چې ونیسئ او جوابونه یې ورکړئ. när vaknar du؟ څه وخت جګیږئ یا پاڅیږئ ته. När äter du frukost؟ څه وخت خورئ ته د سهار چای. När studerar du؟ څه وخت ته درس وایې. När handlar du mat؟ څه وخت ته خریداري کوې خپل ډوډۍ. När äter du lunch؟ څه وخت ته خورئ خپل د غرمې ډوډۍ. När sover du؟ څه وخت بیدېږې ته. När ficker du؟ څه وخت څښې ته چای. دا بل تاریخ ده. د نن کارخانګي ډېر لږ ده، خو دلته مهم شی نر ده چې څه وخت معنا ورکوي. که لیسه کوم سوال د نر نه شروع وکړي تاسو باید پوه سئ چې د وخت معنا ورکوي. یعنی څه وخت جګیږئ، څه وخت خورئ، څه وخت لمونځ کوئ. د وخت په مورد کې ده. نر همیشه د وخت په مورد کې ده. د دې لپاره چې موږ نن ورځ او سبا ته امتحان لرو تاسو باید ډېر شیان نن او سبا تکرار کړئ. ګورو دغه شیان ډېر مهم ده. تاریخونه او وختونه ډېر مهم ده. د تاسو امتحان کې حتما راځي. دغه
دا ټول ستاسو امتحان